کور په کې او ما واستوال له خوا ټول شوی راکټ یو زم چت باندې ولګیدو داغه هغه چې داغه پاتې ګندګي ټول د ما په سر راولې دا وزري چارې چې دې ما په سر او ما په خو ولګیدې چې داغه د وژنې نه ما هیڅ شوم او بس بیا چې کور افغانستان ته راغی اوس ته سلام سیل افغانه ډېر منندوی یم چې مونږ ته یو د کار زمینه برابره کړه. هغه کسب چې زمونږ نه په نیمایي کې پاتې وو هغه یې مونږ ته بېرته پوره کړو. د دغه ستونزو سره سره دا دی اوس مونږ دومره همت کړی دی چې اوس راغلی یم افغان ګارمنټس کې مې یو کار کسب زده کړی دی او اوس به دې نه بعد انشاءالله خپلو کورنیو ته د همدې کسب له خوا نه یعنې اړتیاوې پوره کړو د خپل کور. مونږ دومره کار زده کړی دی چې هر یو خیاط سره کینوم دا لس دو لس زره یا دیارلس زره روپۍ مونږ ته راکړي چې مونږ د کور یو څه ناڅه عواید پوره کېږي. ما پسیر داسې ډیر نور زیات مایبین شته دی ډیر ځوانان شته دی ډیر داسې بوډاګان نور عام ځوانان چې ډیر اوس د مشکلاتو سره سر دي. د سلام پروژې څخه دا هیله لرم چې د خلکو ته لکه څنګه چې مونږ ته یې کار زمینه برابره کړه خپلو پروژې ته دوام ورکړي او دغه مظلوم ولس ته دغه چې کسبونه زمینې برابرې کړي او دوی د دغه ستونزو څخه خلاص کړي.